مکه د چانه دا تبي چې زما به تپوسو کی چې دا درې صفتونه دي کې موجود وي نو دا بیمار دی یو سره ډیر همدرد ښکاري لیکن په زړه کې به هغه ستا دپاره دشمن وي کتا کې دا درې صفتونه نو ته رواني او ذهني او دماغي ناروغي لري په کار چې دی علاج وکړي ډیر خلک موږ وکتل چې دا درې صفتونه دي کې موجود وي نو دا بیمار دی او بیمار د ټول نه خطرناک هغه دی چې هغه د خپل مرض پہچان ونکي د خپل مرض معلومات ونکي مرض ورته لګېدلی دی او دته پته نه ده لګېدلی شوګر ورته لګېدلی دی او په ارام ارام او هلکه هلکه د ده جړ ختمیږي د ده اندرون خوړلی کېږي او دته پته نه لګېږي کینسر ابتدایي سټیج کې او په اوله مرحله کې د هغې علاج اسانه لیکن چې دویم او دریم او څلورم ته لاړ شي نو بیا دا ناعلاجه شي بے ناممکن شي امپاسبل شي داغه علاج نو دا درې صفتونه کتا کیوي دا فورا د ځان نه وباسه دا رواني ناروغان او دماغي بیماران او ذهني چې کم ناروغان وي دا غوي علامتونه دي کوشش کوا چې د دې صفتونو ځان بچو ساته د ټولو نه اهم خبر هغه دا ده چې ستا په ذهن کې دا خبرې چې دا خلک دي زما صفتونه وکي او دا خلک دي ماته وا وکي او دا خلک زما شاباس وکي نو تا معلومیږي چې ته ناروغي لري ذهني کمزوري لري او رواني بیماری کې اخته شوی علاج وکړه د خپل ځان او دا سوچ او دا فکر د ځان نه وباسه دویم کچتا ستا په زړه کې دا خبره وي چې زبا د زړه درد او خپل اندرون چې کوم معاملات دي د کور هغه خلکو ته بیان کما ما ته به همدردي میلاو شي نه د همدردي د طلب نه رازداري طلب کول خپل غم ځان سره ساتل د خپل کور خبره ځان سره پټه ساتل دا ډیره بهتره ده هر چاته د هر چا مخې ته د خپل کور غمونه د زړه غمونه م بیانوه هر څوک په تا باندې نه خفه کېږي ډېر خلک ستا د دغې نه خوندونه اخلي مزې اخلي ستا د بدنامولو کوشش کوي نور ځایونو کې ستا بدي بیانې چې هغه خو په غم اوښتی دی تا ته به ظاهره کې یو سړی ډېر همدرد ښکاري لیکن په زړه کې به هغه ستا دپاره دشمن وي یا به نن همدرد وي سبا به خفګان راغلی بیا به دشمن ګرځېدلی نو لهذا د همدردۍ د طلب نه رازداري او خپل غمونه او پریشانۍ ځان سره بند ساتل دا ډېرې بهترې دي او درېیمه خبره دا ده چې کله ته نه یې یو ځای کې غایب وي نو تا به دا سوچ دا خل به زما تپوس وکړي دا خل به ما بس ټلیفون میلاو کړي او د دې خلکو په سوچ کې به زه ډېر خلک په میاشتو او کلونو د خپلو کلو نه او د خپلو کورونو نه او د خپلو علاقو نه مسافر دي او کال پس خلکو ته پته ولګېږي چې هلکه هغه فلان کې اسره مې کار دی اخو کال مخکې وفات شوی دی او کال مخکې بهر تللی دی اخو دا څو میاشتې دي په علاقې کې نشته ډېر بعد کې ورته پته ولګېږي ته مهم د خپل ځان دپاره تا باندې د خپل نفس حق دی ولې نفسک علیک حق د خپل نفس عزت وکړه خپل ځان ته توجه وکړه د چا نه مه طلب کوه همدردۍ چې خپل غمونه ورته مخې تږدي د چا نه مه طلب کوه خپل صفتونه چې ځان ورته څه ښکاره کړي د الله نه یره وکړه په خپل ځان باندې فوکس وکړه توجه واچوه او خپل ځان بدل کا خپل دنیا او آخرت خسته کا او د خپل آخرت دپاره او خپل نفس دپاره څه وکړه مه کوه د چا نه دا تمي چې ما سره به همدردي وکړي مه کوه د چا نه دا تمي چې زما به تپوس وکړي او زه به نه یم او هغه به ما پسې غمجن شي دا غلطې خبرې دي دا خبرې دي د سوچ نه وباسه دا خبرې دي دماغ نه وباسه او مه دا مطالبه کوه چې خل به ما ته شاباس وایي ما ته به داد راکړي زما به صفتونه وکړي نه دا خبرې خطا دي دا خبرې غلطې دي ته خپل نفس عزت په خپله وکړه خپل ځان ته توجه وکړه خاکساري او ګمنامي دا خپله کا او خپل دنیا او آخرت دپاره محنت وکړه غلی مه کښېنه ستړی کېږه مه محنت کوه که غورځېږي بیا اوچتېږه قدم اوچاتوه هر غورځېدل ستا دپاره د بره ختو یو سټپ دی ته د کامیابۍ په طرف باندې رواني بس توجه وکړه چې کوم ځای کې ته ډېر کمزورې په هغې باندې ډېره خواري وکړه زموږ دواړه لاسونه دي اطباء دا فرمایي د دې دا مقصد نه دی چې زما په دې لاس کې زور ډېر دی که نه دې کې دا طاقت د کوم ځای نه راغی دواړه لاسونه که ته چک کې په رګونو کې په هر څه کې برابر دي لیکن ښي لاس ډېر استعمالیږي دا ډېر طاقتور دی یو خبره دلته ذهن ته راله په دې حرم شریف کې مکی صاحب ناست دي هغه ته یو کس راغی او تپوس یې ترېنه وکړه چې مردانه کمزوري ده راکړي کمزور یم او څه علاج راته وښیه چې الله صحت راکړي او مردانه طاقت مې مضبوط شي وی هغه ورته وایي چې دویم واده وکړه هغه وایي زه کمزور یم یوه نشم سمبالولی د دې یو پوره حق نشم ادا کولی وی هغه ورته ویلي چې تا کله هغه لوهار کتلی دی هغه سره غټ پلک وي او هغې باندې هغه اوسپنې ډزۍ د هغه لاس ډېر مضبوط وي په نسبت سره د نورو خلکو
هغه نور خلکو لاسونه ولې مضبوط نه وي ځکه د ده لاس ډېر استعمالیږي نو چې ستا د الله ډېر استعمالیږي بې طبي معاف دا کې به طاقت ډېر وي لیکن چې کله بعضې اوقاتو کې عمر سره سره د یو انسان محبت د خپل بیبي سره کم شي یا هغه کمزوري شي یا د هغه حسن او جمال یا د بیمارو د وجې نه هغه ضعیفه شي نو بیا ته دپاره وي نوی واده پکار دی چې ته ډېر استعمال شي ستا طاقتونه به بیا بړاو شي ستا طاقتونه به نور هم زیات شي مقصد د خبرې مې دا وه چې ته کمزوری نه یې خو لیکن ستا دماغ ځکه کمزوري کېږي ستا دماغ شارټ شول موږ په مدارسو کې ګورو کم طلباو چې حفظ کړي او هغه کتابونو کې کینې هغه ډېر تکړه وي سره د دې نه چې هغه دماغ ستړي شوي هغه ستړي شوي نه د هغه دماغ مضبوط شوي ډېر استعمال سره الله تعالی په دې بدن کې یو عجیبه غوندې طاقتونه ایښي دي او بیا دې ته یو عجیبه کیفیت ورکړی دی کوم شی چې ډېر استعمالیږي الله تعالی د هغه په هغه طاقتونو کې نور هم اضافه پیدا کوي عوام خلک خبرې هم نشي کولی علما او نور ډاکټران انجینران چې یو ځای کې ودرېږي ډېرې خبرې کوي ښایسته ښایسته خبرې کوي د پوهې خبرې کوي په یو مجلس کې ډېرې علمي بحثونه وکړي دا ځکه چې هغه خپل دماغ ډېر استعمالوي په درسونو کې په مطالعو کې په زده کړه کې ډېر ځان ستړی کړی الله طاقت ورکړی دی چې کله یو بنده محنت کوي والذین جاهدوا فینا لنهدینهم سبلنا څومره چې مجاهده زیاتوي دومره به الله تعالی ته لارې ډېرې کولاو کړي وان لیس للانسان الا ما سعى د انسان دپاره نشته هغه شته چې کومه د سعی وکړه او کوشش وکړه نو امید د الله نه دی چې په دې خبرو به تاسو پوه شوي نو هر هغه څوک ذهني بیمار دی رواني ناروغي لري چې هغه د خلکو نه همدردي طلب کوي د خپل غم او پریشانو په بیان په سبب باندې نه د دې نه رازداري او خپل غم ځان سره پټ ساتل ډېر بهتر دي دې باندې به خوشحاله هر هغه څوک چې په خپلو صفتونو باندې خوشحالېږي او څوک واوا او شاباس وایي او د دې انتظار کوي دا غلطه ده او که ته یو چېرته او په دې خوشحالېږي او دا تمه دي وي چې زما یې څوک تپوس وکړي نو بیا هم ذهني ناروغی دې درې واړو خبرو نه تېر شه خپل عبادت او خپل کار باندې توجه وکړه کامیابي به ستا مخې ته وي